د افغان کډوالو له اجباري ستنېدو سره په غزني کې تر 1300 ډېرې کورنۍ ثبت شوي. هغه افغان کډوال چې له ایران څخه په زور ایستل شوي وایي د دغه هیواد د دولتي چارواکو او یو شمېر خلکو له ناعادلانه او ناسم چلند سره مخ شوي دي. دوی ټینګار کوي چې له اجباري ایستلو او ناسم چلند وروسته اوس د حکومت ملاتړ ته اړتیا لري. دغه بیرته راستانه شوي کسان وایي چې د ایران د اوسېدو پر مهال له بد چلند او سپکاوي سره مخامخ شوي دي. دیدیم ضلالت ها رو دیدیم، زخم زبان ها رو زیاد دیدیم. خدا شاید یک افغان خیلی غرور داره، غرورشان جریحه‌دار کردن، با چک میزدن. من دوست دارم که اینجا همیشه تا کشور خود خدمت کنیم، کشور خود کار کنیم، دیگه بدبخت نشنیم، مهاجر نشنیم. بالاخره بچهای کوچیک من همینجا درس میخوانه، بالاخره هر کار میتونن انجام بده. اینجا درس بخونه، اینجا تحصیل کنه، خیلی خوب میشه. کشور هر روز پیشرفت کنه با امید خدا. خواست ما از حکومت افغانستان میه خدا اینا خیرش بده، برای یک سرپناه بده. بالاخره مال ما پولای اما سرخانه ما اینجا مونده، پولم نتونستم بگیرم. بانک‌ها مسدود شده، به خدا پول تو بانک داشتم فهمیدم مسدود کارتای ما اونها پولای ما را نداد. ورته مهال د غزنی ولایت د کډوالو او راستنېدونکو چارو ریاست مسؤلین وایي چې هر ورځ تر 80 زیاتې کورنۍ دغه ریاست ته مراجعه کوي. د دوی په وینا له هغه وخت راهیسې چې له ایرانه د افغان کډوالو ایستل پیل شوي تر اوسه له 1300 زیاتې کورنۍ غزني ته راستنې شوي او په دې ریاست کې ثبت شوي دي. له هغه راهیسې چې په ایران هیواد کې د افغان کډوالو په وړاندې د دوی د ژوند چارې هلته ترنګلې شوي دي. تقریبا تر اوس مهاله پورې شاوخوا 1300 کورنۍ د غزني کډوالو چارو ریاست ته د ثبت په موخه مراجعه کړې ده او راغلي موږ سره په سیستم کې ثبت شوي دي. ولې په ټوله کې که ووایو هغه کډوال چې په پاکستان او ایران هیواد کې د دوی هلته د ژوند چارې ترنګلې شوي دي او په بونډرۍ راوښتي دي، د هغو شمېر تقریبا 2200 ته رسیږي چې د غزني په نیت د سوات په رسمي بډورو باندې هیواد ته راوښتي دي. په وروستیو میاشتو کې ایران د افغان کډوالو پر وړاندې خپلې پالیسي سختې کړې دي چې له امله یې زرګونه کورنۍ په پراخه کچه ایستل شوي دي. د اقامت سندونو د نشتوالي او د تعصب ډکه فضا د دې بهیر له عمده لاملونو څخه ګڼل کیږي.